بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که تاسو خیال وکړئ په تیر کلاس کې په ایکسل کې ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست جوړ کړي وو. دغه نه مخکې مونږ کتلي وو چې سره په ډیټا ویلیډیشن باندې ډراپ ډاون لیست څرنګه جوړیږي. اوس مونږ یو سپیشل ټایپ ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست جوړو. نو راځئ چې وکړو چې مونږ سره ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست ګوره دلته زه تاسو ته وښایم. فار ایگزامپل دی مونږ سره چې شی مونږ سره یو سټور دی، په هغه سټور کې د دغه کیټیګري مختلف قسم آیټمز د شی کېږي سیل او پرچیز کېږي. الکترونکس کې بیا مونږ سره چې شی دا هغه میجر کیټیګري دی چې الکترونکس دي، فوډز دي، هیلث کیر، دا درې قسمه کیټیګریز دي. دغه نه علاوه په الکترونکس کې بیا مونږ سره سمارټ فون دي، لیپټاپ دي، پاور بانک دي، ډیټا کیبل دي. داسې که مونږ په فوډ کې وکړو په فوډ کې مونږ سره فروټ، ویجیټیبلز او فاست فوډ. داسې که مونږ هیلث کیر کې وکړو ډایبیټک کیر، میډیکل ډیوایس او بلډ ټیسټ. زه داسې که وقسم د دلته چې کومې مونږ سره په هر کیټیګري چې کومې سب کیټیګریز دي د هرې سب کیټیګري فردر کیټیګریز دي. فار ایگزامپل سمارټ فون کې مونږ سره د سمسنګ، د ویوو، د اوپو، د نوکیا آیفون. داسې که مونږ وکړو په لیپټاپ کې د ډیل، د ایچ پی، لینووا، د اپل. داسې په پاور بانک کې وکړو لیپټاپ پاور بانک، موبایل پاور بانک. ډیټا کیبل کې که مونږ وکړو د مونږ سره ملټیپل ټایپ دي د ډیټا کیبل والا. په فروټ کې که مونږ وکړو فار ایگزامپل دا د فروټ لیست دی، نو مونږ ویلی شو چې دا ډیفرنٹ کیټیګریز کې چې کوم سب کیټیګریز دي دا د دغه سب کیټیګریز دي. نو مونږ به که وغواړو چې د دغه لیست جوړ کړو، بیا په دغه کې چې کله زه الکترونکس سلیکټ کړم چې ما سره دا پروډکټس راشي، مطلب په دغه ډیپینډنټ لیست کې ما سره دا راشي. کله چې دغه کې زه سمارټ فون سلیکټ کړم چې ما سره دا راشي، دا چې کوم سمارټ فون لیست دی. که زه فار ایگزامپل په دغه کې د میډیکل ډیوایس هیلث کیر سلیکټ کړم په مین چې کوم کیټیګریز ده، په مخکې بیا سب کیټیګریز د میډیکل ډیوایس سلیکټ کړم، نو ما سره به د میډیکل چې کوم دا لیست ده د دغه لیست نه به ما سره اتوماتیکلی چې راشي دا لیست پر سلیکټ شي. نو راځئ چې وکړو چې دا مونږ څرنګه کړو. زه به راشم دغه سیل له، زه غواړم چې په دغه سیل کې چې وکړم ډراپ ډاون ډیپینډنټ لیست نه بلکې یو مونږ دغه کې په ډیټا ویلیډیشن باندې یو ډراپ ډاون لیست جوړ کړو. زه به راشم په ډیټا ویلیډیشن به کلیک وکړم، دلته به لیست له راشم. په لیست کې زه د دغه کیټیګریز لیست جوړوم. زه به په دغه سیل کې چې دا به لینک کم کوم لینک کم دا چې کومې ما سره د کالم نیم دي دا ما ویر کړل، انټر مې کړل. او چې انټر مې کړل نو دلته ما سره الکترونکس یو کیټیګري جوړه شوله. مونږ سره د الکترونیک کیټیګري آیټم دي، د فوډ کیټیګري آیټم دي په دغه سیل او پرچیز سټور کې، او دغه نه علاوه د هیلث کیر دی. اوس مونږ دلته که وکړو نو دغه ځای کې زه څه شی کړل غواړم، زه غواړم چې دلته ما سره چې زه هیلث کیر سلیکټ کړم چې ما سره دغه چې کوم د هیلث کیر آیټمز دي دا راشي. که زه فوډ سلیکټ کړم چې ما سره دا راشي، که زه سمارټ فون سلیکټ کړم چې ما سره دا راشي. نو دلته به زه تاسو ته یو فارموله استعمال کړم. دا مونږ په کومه فارموله باندې راولو؟ زه به ولیکم چې ایکس لوکاپ، په لوکاپ کې به دا ویلیو ورکم کاما، دغه نه بعد به زه څه شی ورکم ما سره چې دا کوم ځای کې وګوره، دغه ځای کې تاسو کتای شو دا ما سره وګوره په دغه ځای کې. دغه نه بعد به زه کاما کم، که دلته میچ شو نو بیا ما سره څه شی راوله، ما سره د دغه رینج نه که فار ایگزامپل دا الکترونیک و نو دا راوله، که دا فوډ و دا راوله، که ما سره دا هیلث کیر و نو دا راوله. دا به زه انټر کړم، چې انټر مې کړم نو دا څه شی هیلث کیر دی. نو تاسو کتای شو دلته ما سره څه شی راغلی دی، د هیلث کیر چې کوم آیټمز دي راغلي. دو ځله ما دا فوډ کړو، تاسو کتای شو دلته د فوډ والا آیټم راغلي دي. نو په دا طریقه باندې دلته که زه دا څه شی کم دا زه الکترونیک کم نو ما سره به د الکترونیک والا آیټم راشي. دا ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست خو مونږ جوړ کړلو. زه به څه شی وکړم، دا مونږ په ایکس لوکاپ فارموله باندې وکتل چې داسې کیږي. دلته به زه کلیک وکړم، دا ماوس کاپی کړلو، د کاپی نه بهر په دغه سیل کې به کلیک وکړم، دا مې په اسکیپ بټن باندې ووهلو. دلته به زه سلیکشن وکړم، سلیکشن نه بعد به ډیټا ویلیډیشن له راشم. په ډیټا ویلیډیشن کې به دلته لیست زه سلیکټ کړم، په لیست کې به زه دلته څه شی وکړم، دلته به فارموله پیسټ کړم. هغه مې پیسټ کړه، اوکې مې کړله. چې اوکې مې کړه نو په الکترونیک کې چې کوم آیټمز یې مونږ سره دي د الکترونیک والا دا آیټم تاسو کتای شو دی مونږ سره راغلي دي. که دلته زه دا چینج کړم فار ایگزامپل دا ما څه شی کړلو فوډ مې کړلو، نو دا به ما سره اتوماتیکلی چینج شي. تاسو کتای شو په دغه کې د فوډ والا آیټم راغلي دي، ویجیټیبل، فروټس او فاست فوډ. دا ما صرف تاسو ته وښالو دپاره کړې وه، دا فارموله به زه ختمه کړم، دلته ما یوز کړله. اوس زه غواړم چې دلته ما سره ویجیټیبل راشي، چې په دغه لیست کې وګورو چې ویجیټیبل په کوم ځای کې دی. هوریزنټلی دا وکړي، و د هوریزنټل میچ نه بعد یې موږ سره ورټیکلي په کې سرچینګ وکړي.
نو زه به راشم دلته به زه x lookup فارموله یوز کړم. x lookup دا به زه lookup value ورکړم. lookup value مې کړله، دغه نه بعد به زه څه شی وکړم، فار ایگزامپل په دغه سیل کې نه اپلای کړم، ځکه چې دلته خو به موږ د ویلیډیشن د ډراپ ډاون ویلیو به راولو، ډیپینډنټ ډراپ ډاون ویلیو. نو دلته ما د فارموله ولیکله چې x lookup ویلیو دا شوه کاما، دا په کوم ځای کې وګوره، دا یې ما سره په دغه چې کوم لیست دی په دغه لیست کې وګوره کاما، که دا میچ شوله نو بیا ما سره څه شی ریټرن که، که دا سمارټ فون نو دا راوله، که دا لیپټاپ دا راوله، که پاور بینک دا راوله، داسې به لاسته پورې راشم ما کمپلیټ رینج ورکړو، انټر مې کړو. چې انټر مې کړو ویجیټیبل دی ما سره، تاسو کتای شو د ویجیټیبل لیست یې راوستو. که دا ځنه زه دا چینج کړم فار ایگزامپل فاست فود مې کړلو، دا فاست فود ولا راغلو، که دا ځنه زه دا اپ فروټ کم نو تاسو کتای شو ما سره فروټ لیست راغی. زه به راشم چې دا کومه فارموله دا به دا ځنه کاپي کړم، دلته به بهر کلیک او اسکیپ بټن به ووهم، زه به راشم دلته دا سیل به سلیکټ کړم، دلته به ډیټا ویلیډیشن لراشم، په ډیټا ویلیډیشن کې به زه لیست سلیکټ کړم، لیست نه بعد به دلته راشم، دلته به د فارموله پیسټ کړم، پیسټ مې کړله، اوکې مې کړله، په اوکې باندې دلته مې موږ سره چې کوم د ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست دی تاسو کتای شو، دا ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست یې موږ سره راغلو. نو کله چې موږ وغواړو چې داسې ډیپینډنټ ډراپ، دا اوس ما 2 لیول پورې وکړو، دا اني لیول پورې تاسو کړای شو، موږ مختلف قسم فردر لیولز پکې کړای شو، د دغه ویلیو په بیس موږ سره دا راسي، د دغه ویلیو په بیس موږ سره دا راسي، د دغه په بیس باندې بیا موږ سره فردر هم راتلای شي. نو دا موږ په دغه ویډیو کې ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست وکړو، دلته به زه دا سیل سلیکټ کړم چې موږ شی وکړو، دلته بیرته ولیکم، دغه له ما کلر ور کړلو، دا به زه هایلایټ کړم، دلته به راشم فار ایگزامپل دا کلر مې ولا ور کړلو، دغه له به زه دا وایټ کلر ور کړم، دلته به راشم زه چې شی کړل غواړم، دلته زه جوړېدل غواړم ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست using xlookup formula and data validation. په ډیټا ویلیډیشن کې موږ څه وکړو، xlookup فارموله موږ استعمال کړله. نو موږ په دغه پروګرام کې چې کوم اگزامپل دی په دغه کې موږ وکتله چې ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست په موږ سره څرنګه کریټ کیږي، چې موږ وغواړو چې موږ ته کوم ریکوایرډ شي، دا تاسو ته ماله غټ کړل چې موږ څه کړل غواړو، موږ یو چې موږ سره ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست راشي، نو دا موږ په څه شي کې استعمال کړلو، تاسو وایو دا موږ استعمال کړلو، موږ د ډیپینډنټ ډراپ ډاون لیست د xlookup فارموله په هیل باندې په ډیټا ویلیډیشن کې په کسٹم فارمیټینګ کې، مطلب چې کسٹم فارموله په بیس باندې موږ دا کلکولیټ کړلو. نو هوپفولي چې تاسو ته اوس کلیر شوی وي، تاسو هغه لپاره چې دا ویډیو موږ الریډي یو ون ټایم ریکارډ کړی و، خو څه ټیکنیکل فالټ په وجه باندې ساوند پکې نه و ریکارډ شوی، نو دا موږ ریکارډ کړله، هوپفولي چې اوس په تاسو ته ساوند کلیر وي. کایندلی تاسو دا شیر کې ریپوسټ کې خپل کمنټس په وکړئ، څه سجیشن وي تاسو ته ضرورت وي، اکسل کې کوم قسم پرابلم وي تاسو یو چې زه هغه باندې کار وکړم، نو تاسو په کمنټ کې دا ویلی شئ. جزاک الله خیر.